دار چاو کور دی یونګه ها چاو کور یونګه دا ته کوم ځای ولاړی دار چا ځای دی لازمونګه تاسو ځای دی ها دلته بس تاسو کور جوړیږي نو طالب کې کوټه جوړو کو کنه او کنه تا به د چورګو کې کوټه کې بندو ها لا دې لا راستا سو مبارک شه زمونږ ارمان پوره شو تاسو مبارک شه موږ ډیر زیات خوشاله یو غټ اختر ورځ د پمون باندې تاسو په مت موږ له خدای پاک د زیرا کو زما ډیر ارمانو زمونږ ګمړا ویلي ارمانو نا دی ژوند دی کړل زمونږ ګمړا ویلي ارمانو نا دی ژوند دی کړل جوان دی اوسی گی مشرح و سلیم و شوی اوچتی جوان دی اوسی گی مشرح و سلیم و شوی اوچتی بسم اللہ الرحمن الرحیم نن قدرمنو ددوی ددی خورکی ددی بچنگو ددی داختر روز دا داختر روز دا سی دا چی ددی الحمدلله الحمدلله د دې د خپل کور ارمان پوره کیږي خورګه تاسو ته ډیر ډیر مبارک شي چې نن تاسو په خپل ځمکه ولاړی کنه په خپل ځمکه ولاړی زه د دې ځمکه پیسې دې کاکا ته شمارم د کاغذ ته راخلم او بیا تاسو سره خبرې کوم ښه سیدا او استاد جی الله دې تاسو له دې اجرونه درکې امين زموږ هم پکې عزت وکړه او نور بم داسې داسې بې وسه بې کسو خلکو سره درېږي مالکان ته هم او ډېر ډېر تاون بوس راکې ډېر زیات تاون بوس راکې د غریب سړي زم مرګ لري ٹھیک ان شاء الله د زم یو د سپاتې شین چې په پردو مې نو کې پاتې شیم ارمان نه ته او خدای دې له خپل ځای ورک ستاسو په دغه ورک په والي ورک او د الله په والي ورک الله پاک ارس کوي تاسو بودريږي ها ټیک شو جی ډېر مننه جی خورکه دا وخت لفلال او تاسو ته د مبارک شي دلته موږ شروع کوو بیا تاسو سره خبرې کوم ها سیدا مونګمڑا ویلی ارمانو نا دی ژوند دی کړل قائد ابن قائد از مونږ زخمی زخمی سینو کې قائد ابن قائد از مونږ زخمی زخمی سینو کې د تیر وختیر او یادګارو نا دی ژوند دی کړل زمون ګمړا ویلې ارمانو نا دی ژوند دی کړل ژوند دی اوسېګ مشرب لا زونا دی ژوند دی کړل خاخور اوس ته مبارک شه الله دې لا راستا سو مبارک شه زمون ګرمان پوره شو تاسو مبارک شه موږ ډیر زیات خوشاله یو غټ اختر ورځ د پم باندې تاسو په مت موږ له خدای پاک د زیرا کو زما ډیر ارمانو ارمان زما پوره شو زره ډیر خوشاله زه ما غشتری شو شکرونه ډیر ډیر شکرونه دي والله دې ول ډیر عمر ورکی سره ستاسو زما به شو ارمان پوره شو نو ډیر خوشاله یم غریب دې ختم شو بس مونږ نه داسې یو سو میاشتې مخکې چرته داسې فکر کړو چې داسې به یک دمر څه بدل شي نه زما په زړه کې دا خبره نه زما سوچ کې نه چې زما به مال به الله کور را کې او زه به خوشاله شم او هغه د اختر ورځ به په ما باندې راځي دا سوچ زما نو چې زما مال به خپل کور خوده راکې او دا ستاسو په مت او دا غوي په مت مال الله تعالی را کو نو ډیر کامیاب شي دې کې زیاته منډه تړل زما رور دی کشور ٹھیک شو کشور په یو کې کې جون کې دا ټول منډه تړل تاسو سره هغه کړی دا چې هغه یو وخت هم ستاسو د دواګانو نو نزي خورکې چیرې بم نوزي پنځه وخت مون د کوم زه به دغه دعا کوم چې یا الله ډیره کامیاب کی زموږ د غریبانو نعمت کی خدای ته وسره نونم امداد وکي تاپه هغه کې خدای ډیر اوچت کې درکې مونږ ډیر زیاتن خوشاله کړو مونږ ډیر خوشاله ورکې ډیر زیات خوشاله الله دې ستاسو د خوشحالي تل لري عثمان ته وای کنه خوشاله نن اج خوشاله ما سمره خوشاله ډیر زیات ډیر زیات سمره ډیر زیات ها ډیر زیات دعا بچاته کې تاسو ته د مونږ لچ چا کو راغښه کشور مې ته ها او دې کور کې بستا کوټه وی کنه او جی ها تاله پکې کوټه جوړه کو او جی او بشرا څنګه ده بشرا وا وا وخندلګه بشرا نن خو شفا ته څنګه هیما هی ها دا ته کوم ځای ولاړې دا چا ځای دی دا زمونګه تاسو ځای دی ها
دلته بستاسو کور جوړیږي نو طالب کې کوټه جوړو کو کنه آو کنه تا به د چورګو کوټه کې بندو ها څنګه د خوخه ده ها طالب کې جوړو کو کوټه ها او ته بچاته دواګانی کې تاتا ها ما ته بل چاته کشور بای ته کشور بای ته ها او نور ټول خلکو ته چې چاته سر لاس امداد کړی دی ها صحیح دی او ته وای کنه ها ته څنګه نن ته خی او ته خوشاله ها ست خوشاله کوټه کم نه کور دا داستا سو کور دره چا کور دی یوګه ها چا کور یوګه چمونګه کور دی او ته وایا خوشاله ها او دواګانی بکې خړی خوراکې د خورا شلګ خوراکې دلته با ستاسو یو کوټوي دلته ومبل کوټوي ٹھیک شو د خو بور سره کیچن وی او ور سره با باثروم وی صحیح ده او دې طرف ته بم غټ گیټ وی نو داسې کور به انشاء الله تعالی دا چې تاسو کوم کلی دی کنه داسې کور به د چانه وی ښه الله دې کامیاب الله دې درجه نور مو چته کو دا هغه چا چته شي چې چا زمونږ ارمان نه سره کړ زمونږ ډیر ارمان نه سره شو ډیر خوشاله مونږ دا مونږ ته سره کاله کوم چې خوب وینو مونږ خوب وینو دا په پردو کور مونږ ډیر زیات سوځیدلی غریبه سپېړه دونه وخلو چې زمونږ وسم لا په مخ باندې سوي دي هغه سوي ختم شوی لانه دي ډېره سخته ده په موږ باندې او تاسو هغوی په موږ باندې ډېره غټه اسانۍ خوشحالي راوسته د خپل کور او د خپل کور ارمان قدرمنو غریب سړی په ژوند کې یو ځل کور جوړوي او ډېر خلک خو داسې وي چې هغه پیدا شي غټ شي ودونی وشي خو د خپل کور مالکان نه شي نو زه نن ډېر ویاړ کوم په دغه رور باندې او د هغه سره په هغه فیملیز چې چا هغه سره کومک کړی دی یو کې برمنګم کې دغه زما رور دی اور ان کے ساتھ کچھ اردو سپیکرز ہے تو میں ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں دیکھیے یہ بچے بچیا میری یہ بہن یہ آج آپ لوگوں کی وجہ سے کتنے خوش ہے یہ فیملی اپنی احساسات بیان کر رہی ہے اور یہ میری یہ بہن کہہ رہی ہے کہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ میں خواب دیکھ رہی ہوں تو ڈیفینیٹلی یہ خواب بھی ہے ان کے لیے کیونکہ یہ وہ لوگ تھے یہ وہ فیملی تھی جو میرے آنے سے پہلے ان کے گھر میں یہ صبح کاتے تھے تو دوپہر کو نہیں ہوتا تھا دوپہر کو کاتے تھے تو پھر رات کا نہیں ہوتا تھا لیکن الحمدللہ ہماری اور کشور بھائی کی کوششوں سے آپ کی کوششوں سے آپ کا ایک ایک پاؤنٹ وہ ان کے کام آیا ہے انشاءاللہ تعالی یہاں پہ ان کا گھر بنے گا بہترین گھر بنے گا اور آپ جب بھی پاکستان آئے میں آپ کو اس کا وزٹ کراؤں گا یہ جو راستہ ہے یہ آپ کے لیے جنت کا راستہ آسان کرے گا جذبے تیرا جلدی کڑے زمیر نہ